Toma! Toma, toma! Экшатал на место, где мальки базар! Ты брал ханчи сама, пилька ряде! Так, вот попытались стать, как писал окол! بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدر مندو. په شبقدر بازار کې د پی ٹی آئی د اړه جلسې شروع یو د هر طرف نه دغه جلوسونه د شبقدر حتمی نبوت څوک طرف ته روان دي. ټایم په ټایم تاسو سره دغه شریکو دا قافلې را روانې دي د شبقدر حتمی نبوت څوک ته، او باقی دا هغې کې نعرې بازۍ کېږي لګیا دي. اگر ار سنگئی منگا منو چې منگلا خپل پاک بټورا کړو